پښتو ادبی عالمی کنونشن په 2015 کې شوی و او دغه ملګرو بیا اراده کړې ده چې د دې کال په نومبر یا په اگست کې دغه کنونشن دوباره وکړي. د دغه کنونشن محرک او ملاتړ د پښتو ادبی چمن ټل سلیم بنگش سے دل تمن سر پا پینڈال کی ناس تیزا کا تخواست کم چھ سٹیج تا تشریف راوڑی. او دی سرا دا نظم دا پارا سلیم منور سے تخواست کم چھ راشی او خپل کلام آوری سلیم منور سے. ما پی غوارم پا تیر کمی 2005 کمی پنجاز سے بیا نظم لکلو امیر آگش تیرے د جلال جمال شغلې دی په دنیا خورې ورې شه د الفت د اور پتو دی ټول جهان لمبې لمبې شه شه فکرونه د خیرازه ترنه جوړ سپرلې شه هر دښمن دې د زړه سره په زړګي باندې سورې شه چې ستا سوچ لیونې غواړي هغه خپله لیونې شه د پښتو د هر خادمه مالو سره زما لوګې شه د وسال تگی د ګولا په مثال هر یو سړی شه په صابر او کاظم دواړو د دولت لړ خورې شه چې خدمت دې د نادارو منور تر سپېلانې شه د ادب په تومتونو د داسپینې جامې سرې شه د پښتو په پرمختګ کې نورې توندې د جذبې شه د پښتو د دښمنانو د عینات سترګې ړندې شه د پښتو ژبې سینګارله ستا په شان بوډا زلمې شه دا زما د جون قصه دی مشهور شه قصې شه د خوشحال او د رحمان شان د زټ پټکې شه د اغیار استا په لوري د وخمولو ډیوې مړې شه د خواخوږو د تل نیازه هم په سر دې عزت شاملې شه د سوات ته میخانې دی په هر لور خورې چینې شه د ګبین په دې خوږو دی هر یو خلق خولې خولې شه د ایمان په بل مشال دی د لخت تیارې رڼې شه او خوشبوئی د دا داستار په خمن نړۍ خورې شه د صابر او د نیاز دواړو تود د مینې انغارې شه منور به دا دعا کړي د حیا جامې دوږدې شه. وسلام.